किया जाए। मट्टा में गैरत के नाम पर 2 खवातीन को कत्ल करने वाले 3 मुल्जिमान समेत 5 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। मुल्जिमान के कब्जे से असलहा भी बरामद किया गया। पुलिस का कहना है डीपीओ सवात कासिम अली खान की हिदायत पर सवात भर में अमन व अमान कायम रखने के लिए कार्रवाई जारी है। زموږ مټه میډیا ورونو او سوشل میډیا ټیم ته پته ده چې په 2012 باندې چې کوم واقعیت شوی په اشاړي بالاسور کې پاره کې 2 ځله قتل کړي شوی یې نوم چې کوم دینو قدیمه زوجه محمد صالح سکنه اشاړي بالاسور او بل چې کوم دینو باچاری خمینه زوجه سید غواس اشاړي بالاسور دا د غیرت په نوم باندې قتل شوی د 2 ځله چې کوم دینو نور او نور وې په کور کې قتل کړی وي دا ملزمان چې کوم دي د وقوي یو نوم دی محمد صالح ولد محمد غواس اشاړي بالاسور شهاب الدین ولد محمد غواس بالاسور او محمد غواس او ولد امیر غواس سکنه اشاړي بالاسور دا د صالح او شهاب الدین ولد امیر غواس بانډا بالاسور شپریال بالاسور دغه ایریا دا د درېمانو چې کوم دینو دا 2 ځانانه چې کوم دي قتل کړي مقابله چې کله مونږ ته اطلاع شو زمونږه تیر اس ایچ او چپریال چې کوم محمد زیب خان او سره د امداد د پاماب خان زموږ ټول ټیم زموږ په قیادت کې تلو او within 20 minutes کې چې کوم دینو خلک سره د اسلحو چې هغه پولیس ته مرجدن شي او پولیس باندې د حمله کولو کوشش کړو پولیس هیڅ قسمه پروا نه کړې خپل ځان او پوری طور چې کوم دي د درې کسان چې کوم دي ګرفتار شوي دي هغه کې ډېر خوب اعتراض جوړ شو چې یاره په کور کې 2 ځله قتل کړی شوی د پولیس بر وخت کاروای هغه ملزمان چې کوم دي تاسو به مخه باندې تاسو قتل درېمانه ملزمان هغه په 20 منټس کې ګرفتار شو او تاسو مخه ته حاضر شو دا هغه ملزمان دي زه دا یو خبره کومه په بیا دا یو خبره کومه چې د مټې د امن په حواله سره چې کم خلک جرمونه کوي کاغه قتل دی کاغه ډکیتیان دي کاغه د گاډي پټول دي کاغه دکانونه ماتول دي ان شاء الله العزيز اب موږ بچ نزي تاسو ته دا تسلی درکوم او د مټه خلکو ته د پریس کلب مټه او د سوشل میډیا ټیم په ذریعہ باندې د خلکو ته دا تسلی ورکوم چې ان شاء الله العزيز دلته چې کوم جرم بکیږي جرم خو منه کېدل نشته خو چې دا کم خلک په دې کې ملوث دي ان شاء الله اب موږ ګرفتارو او تاسو مخ ته راولو دا یو ډیره لویه دغه شی و اسانه هوا چې په کور کې 2 ځله قتل کړی شو ډېر خو په هراس جوړ شو چې هر بای هغه تاسو قتل عمل زمان الله رحم دې په مقامه چې کوم دینو ډېر زر ګرفتار کړی شو تاسو مخ ته پېښ کړی شو دا 2 ملزمان تاسو قتل یو شیر علي ولد فضل رباني سکنه سجبن او فضل اکبر ولد اختر سکنه سجبن دا 2 ملزمان چې کوم دي په دغه سجبن ایریا باندې د شپې د خلکو دکانونو سامان وړل ماتول سټریټ کرایم چې ستوي هغه دې کې ملوث شو دغه لکه چې کوم دي نو دوی دکانونه مختلف اوقات کې دکانونه مات کړو هغه کې چې کوم دي زمونږ چې کوم هغه کور کلیول دکانونه کې کاسمیټکس پراته وو هغه کاسمیټکس وړي دي دغه د نایو دکانونه چې کوم دي نو سامانونه وړي دي او سره چې کوم دي چې خپل کور مخه د سیخي خو دی سیخي وړي او پکی وړي دي او مختلف سيزونه چې کوم دي لکه د هر دکان نه وړي دي هغه ټول الحمدلله کې ریکوري شوی دا تاسو ته موجود ده په دغه باندې په ریکارډ تاسو ته خو دې شوی دا په تاسو وګورئ چې کوم ریکوري دی نه شوی دا دین علاوه په 23 باندې زمون سره چې کوم دي نو حسین شاه د شپې چې کوم دي نو هغه په موټر سایکل باندې تلو نو د شیر علي چې کوم دي نو د هم د لوټ کول لپاره باندې او تاواز کړی دی نه ودرلې فایر پی کړی دی نو هغه باندې چې فایر شوی زخمی حالت کې هسپتال ته راوړی شو د مقدمه کې هم چې کوم دی نو زموږ انویسټیګیشن روانو د انټریس مقدمه شپې واقعیاتو هغه هم چې کوم دی الحمدلله ټریس شو او دوران انټروګیشن زموږ اس چو سیب نواب خان او انویسټیګیشن والا چې کوم دی زموږ مټه والا هغه دی چې کوم تفتیش وکړو دا ملزم چې کوم دی نو کنفیشن وکړو دا واقعیات ما کړی دي دا یو بڑا ډیر لوی بیک تھرو دا زموږ د مټه د دغه په حواله سره چې کوم دکانونه و د شپې ماته دل
الحمدلله هغه ملزمان نن تاسو مخې تاسو وګورئ گرفتار کړی شو او په ماټه کې به ان شاء الله العزیز موږ د امن په حواله سره دا زموږ کاروای چې کوم دي زما د ټیم چې په ماټه کې زما سره نواب خان دی چپریال کې نوې اس او سیف الله خان او دغه چې کوم دی په کالاکوټ کې سرباز خان په باقي چې دا زما ټیم دی انویسټیګیشن سټاف سلیم خان عمر سره دی ان شاء الله موږ به دلته جرایم ختمه کوو زموږ میشن دا دی چې دا کم خلک دلته د دې د علاقې کې خوب او هراس پیلوي او د شپې دکانونه ماتي دا لپاره کلیر کټ میسج دا دی چې ان شاء الله العزیز دا خلک به موږ د دې مخدسو هم د قشان چې کوم دینو قانون ته حواله کوو تاسو مخه ته په میډیا ته هم بشکو چې دا خلک چې کوم د علاقې کې دکانونه ماتي او سټریټ کرایم کې دا خلک دي